پولیو غالبا ما خلې په 1904 نوي کې زه د نم کلاس طالب علم شروع سواله دا هغه د مخه چې زموږ په سیمه کې د پولیو کم مریضانو چې پولیو شروع شوی د دې روکتام یقینا د آبادی د تناسب په معنا باندې که زه دا وایم غلط بنې پیګر دروشم نیوی پرسنټ کنټرول شوی دی نو د دې ډیر ښه اثرات دي په انساني بنیاد باندې هر فرص مطلب پر دې بنیاد باندې په کار دی چې زموږ ولست د دې ټیمانو سره د ګورنمنت سره کومک وکړي د دې ځخه او د دې خلاف ډیر غلط منفي پروپاګاندا وسوالي حکومت د وخت حکومت او پاکستان مطلب د خاص کر هیلث ډپارټمنټ ډیر لوی همت وکړي هغه پروپاګاندا ناکام کړي کور کور کلی کلی سړی سړی ته رسد وکړي دا ټیم الحمدلله چې د پولیو مطلب کم رزلټ راځي په دې کې مطلب ناونه کې دغه دی نسته بیماری خو موږ مطلب د هر سړی د سیاسيانو د قبایلي خلکو د هر مکتب فکر چې مطلب څه باشوره خلګي هغه په کار دی چې په دې کې مطلب اخلاقی تور لدوی سره هر مرسته او کومک وکي زموږ ولس زموږ کامل دی مشکل زخه چونکی غربت هم یو انتها ده بیا داسې بیماری دی چې په دنیا کې علاج نه لري د قدرت له طرفه زاداسې بیماری ده چې دغه نو پر وخت مطلب علاج په کار دی چې وسی نو بیا به ان شاء الله خدای کول انسان ژوند دی وزي ترسيږي.